الأربع جزان تبري دي تخزين أنا خبر دا كورني خبر دا خدير غان خبقان بس دالات زائرة ومنغة بس اللعيني أولين دا خدير أفسوس دي تي دخلكم سيزو كور كيني رانا نفسي نور واړی چې بچ پلارانه بچ پلارانه ځان ته نږدې کینو زمونږ پلار خاله چې موږ ورځې موږ کوم ورو باندې ویل اخوا دی خو خپل زغلې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتونکو په دې ټیم کې زه د یتیم خانه در عمر رضی الله تعالی عنہ په میمن خانه کې ناسې ما دا یو به سهار خور راغلی تپوس کو چې دا کم زین راغلی خور تاسو د کم زین راغلی سمربا خور درته وای چې دا زګر ته چا خودلې دا ته د خلکو راخولې د سیراله موږ چې زمونږ د ماشومان په دیس کې داخل کې خور دا خو د یتیمانو یتیم خانه ده. تا دلته ولې راغلې نورې مدرسې هلته وي نو تا دلته ولې راوست؟ بس د نورو مدرسې وي خو زمونږ وس نه کېده. بس پلار یې ناجوړه دی لیوانۍ دی دماغ یې کار نه کوي دلته را. پلار یې څونه وخت نه لیوانۍ دی خورې؟ مخکې اول هسې ناجوړه اوس دا درېیم کال یې دی چې دماغ یې خراب شوي لکه لیوانۍ شوی پر هسې وس نه کېږي. په کور کې نور څوک نشته صرف دقه یو سړی دا واړه دي. ڈاکٹرانو بھی ڈیر کوشش ہو کہ وس نہ کی گی جاری گولی ورکو زمون دا غیغه دا گولو وس هم نه کیږي چې وری کوله. بس دا واړه دي دا جامه پیزار خرچې لګي دلته ما واست د سید دی ماشومان پلاری کوړه زیرازی یا ول مزدوری کې یا د بازار نه څوډی راوړي اخترونه پکې راشي د دې دا والد سپ چلی ونه دین ته باندې ستیری. بس ډیر خفګانی خو صلی الله کلی دا لاره ترپی جتیری نو جوان دې تیروي دغه پزل کې راوړي چې بس مونږ په پیغمبرانو ډېر سختي تیرې شوي مونږ هم دا برداشت او ناکامونه وکړو د الله د رضا دپاره. اولي نه دا خو ډېر افسوس دی چې د خلکو داسې څوک کور کې نه رانه نه وسي پلار بچ ځان ته نه پرېږدي د خزینه نه یې خبر د کور نه یې خبر دا خو ډېر غټ خفګان دی. بس د الله ته زائره ومنږه بس الله ییني ځانان ته بد شوي هر سړی دې په خپل زړه راوړي. خو د مخکې نه داسې ناجوړه وو د دماغو جټکې ناجوړه وو ډېر ټیم داسې نه مزدورۍ ده دغه نه. خو دا درېیم کال دی چې لکه مکمل لیونۍ شوی دی نه بچو نه دی خبر دغه واړه ځغلۍ وهي د څه نه دی خبر کور نه پېژني بل څه نه شي کولی. خو دا درې کاله ډېر غټ عمر دی تر دې کور دا ګزاره څنګه کړې دا درې کاله؟ بس دا د الله دې خلکو څخه وکړي څه یو بل لاس امداد کوي بس په هغې باندې ژوند دې تېروي. پوره دا راته ووایه چې په دې ټیم کې کور کې د څه شي ضرورت دی؟ بس د غار څه ګراني ده جو دغه د ناکام دی سختي دي تېروي. بس د دې دغه کول دې کوشش کوو چې دا واړم بس کامیاب شي. لارې لیوانۍ دی موږ هم داسې دغه شو نو نه کېږي. پوره موږ دلته څه وکړو ته زموږ نه څه توقع ساتې موږ دلته څه وکړو؟ بس تاسو نه زموږ دا دغه دی چې تاسو زموږ دې وړو ته داسې وګورئ لکه د مور او پلار په دغه پلار یې نشته تاسو له د پلار مینه ورکړئ څنګه چې د خپل بچو باندې زړه دړه او دغه کوي داسې زموږ د بچو باندې تاسو لمر اوسي ستاسو د زورې د لاندې کلي خو دا راته وایي دې ټیم کې موږ ته ډېر خلک ګوري دا ویډیو ډېر خلک ګوري زموږ د یتیم خانې ده خاص کر مسافرونه په دې علاقه کې خانان ملکان دي تا غو ته سوي. بس چې د چا د الله د رضا لپاره څوک د چا څه انداده وس کېږي د الله سره مینه او محبت کوي هغه دي زموږ څه وکړي. بچی دا راته وایي تاسو څو خویندرونه وایي؟ درې میرونه دی یو خور یم. بچی دیو کې تمش دی آج سوچ کوم چې پلاران څنګه بچی ځان ته نږدې کړم زمو پلار بیمار دی سوچ دوی سوچ کوم دا نور واړه چې بچ پلارانه بچ پلارانه ځان ته نږدې کړو زمونږ پلار خواله چې موږ ورځې موږ به کمور باندې وویل اخوا دی اخوا نو زغلی. نو بچی تاسو ته څنګه محسوسیږي؟ زما څوک زما پلار بیمار دی چې تاسو موږ ته داخل کوي او د زمونږ دومره وس نه کېږي چې زما مور ته کسه خوري او که نه خوري خو موږ ته چې تاسو دلته داخل شي کاشکې زما پلار روغ وای چې موږ ځان ته رانږدې کوي رانږدې کولی چې موږ یتیمانان نه وي. اوس بچی ستا په زړه باندې څه ارمان دی موږ دلته څه وکړو؟ چې موږ ته په دې مدرسه کې داخل کړي. صحیح ده تا دا ورور به دې دواړه داخلېږي. کتونکو تاسو وکتل زمونږ دا خور د دې نږدې ثمر باغ نه راغلې ده. دلته زموږ سره ډېر داسې ماشومان دي چې د چا والد صاحب لیونۍ دی د چا شل ګډ دی د چا غړون دی د چا هغه کون دی داسې ماشومان هم زموږ سره شته. یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه دا نه ده چې ګنې صرف د یتیمانو کفالت کوي چې کوم بې سهاره دي په معاشره کې لوېدلی خلک دی چې هغې ته خلک په ښه نظر باندې نه ګوري
چې یا پلار روند یا کونډه یا ګډ شل نو یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه دغه کفالت کوي ځکه چې دا سیدنا عمر رضی الله عنه په نوم باندې جوړ شوی دا آباد د سیدنا عمر رضی الله عنه د هر بے سهارا لپاره سهارا وا الله رب عزت دې یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه خادمان کارکونان زمون کفیلان چې کوم دي کوم محبین دي محبت ساتي دي ملک دنه ملک بهر الله دې منګه او اغه ټول د سیدنا عمر رضی الله عنه په نهج باندې او پاغي طریقه باندې پاغي نقش قدم باندې د الله موږ له تلو توفیق راکې چې د ډیرو داسو ماشومانو منګه سهارا جوړ شو یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه ډیر بهترین کار شروع کړل دي د ماشومان په تعداد کې ډیر زیات په تیزی باندې تعداد روان دي راځي چې د یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه په سن سانداس کې ملګرتیا وکړو او د نبی رسول ملګرتیا حاصل کو الله رب عزت چې مخ کې د نن مخ کې چا تاون کله په کم انداز کې کله الله دې ول په سخت کې په کار راولي بل خصوص زمون خادمانو کفیلان د تیم خانه دار عمر رضی الله عنه چې په کم ځای کې ملګرتیا کله په کم انداز کې کړی دا الله دې د غ خپل خاندان اولاد داسې حالات نو وساتي الله دې ملک پاکستان سمیت د ټو اسلامي نړۍ حفاظت وکي جزاکم الله خیر.